سر د دغه سره تدلی بیا تنولی هم دي چې په دغه ختا کې پراته دي په دغه علاقې کې پراته دي د دې هم کله وضاحت وکړي شعرالم سلط تنلوانو باریش هم دغه سې دی و راېدا د څوکې تنولوی چې دي د جنجو ا دی څوکې تنولوی چې دي د راچپوت نسل ده څوکې تنولوی چې دي د اباسی نسل ده او څو کې چیتنول ویچې چی دي دا غلزیانه شته خو دا دوه چ څومره څو کتابونه لیکلي دي دا ټول د خپل د کم علمی په نتیجه ش لیکلي دي یا چا قصدن لیکلي دي چې ته چا په څخ کې یا لوی برخي ایسه نه یو باسه مې میجر راو ډي اې چ دا تنولوی چ دي دا غلزیانه دي اخون دروازه بابا یی چې دا تنلوچی دي د خیشکو لاندې پړه د امتشاپه زمانہ باندې دوته د امبو نوآبی ملام سو امبو ډیره مشهور نوآبی وا د دو نواب چې وو پ قایم ګلی اتل سوا ات اتیا پوري د دو نواب د دو قبيله بازی خلق په غړغښت هم ورغډي واغشاته به رزخ پله راي پورکو تنولویان چې دي دوته امتصا غور کړو د دو زبردست خان مشهور سړای و په ول سوا 250 او اخ زبردست خان په فوت شي او په غشي او بیا دو ته دوه ټولو تر سیکانو جنگ پورې انګريزانو جنگ پورې د امبو نواب ډیر کردار و د خاندان او د طبیعت خطاب ملاو صله صبح خان صبح خان مطلب منصبدار سوبیدار دی دی علاقه او شیا تداده امب پناوې باندې بدله صله او د امب نوابي چه بدله دله نو په اختیم شباز خلکو دوته غلزی موبایل خو یو کتاب مال دی او پاغشه دوه دالی کلیو صدا یو سړا یو اغه نام تنوخان او تنوخان چې دا دا غیلزایو په دا غیلزانو شت تنوخیل په شامسته چې کوم غیلزانو موجب شي نه وي نه ولی او دا بیا دغه سی سلیمان خیل او تګړی او بیا غیلزانو ته زی ما پیسې باندې خدا پښتانه دی په پشتنو شه دا غیلز دی په غیلزانو شه دا تنوخیل دی تنوخیل جده تنول وی جوړ سولای یي دول دا نورې چې کومه خبرې کړې دي دو سرسو